دا بیا وایه یو شل ځله ووایه قربان ما په خپل سپانې بې ګناه ثابتوي یو ځل حال به زلیخې د یوسف وویل وروستی لمن او ربه یو جنت دی بیخي وران وزار جوړ کړی دی مور د باران دی خو بچو نیسي سوری لمن څو محلونو د ډېر وخت نه طالب پراته حقیقتونو ته ماران په دروازه پراته او قسمت ته ګوره دلته ټوله تشپرست وختل ما وراخیستې وو خلک په سجده پراته قسمت ته ګوره دلته ټوله تشپرست وختل ما وراخیستې وو خلک په سجده پراته بې یاره څه ژوند زما خدای ته لنډه لار کتله ډېر کتابونه به زما په بستره پراته ګټه یې ته واخله او ما ته خساره واپس کا خپله نیکي راته بدل رنګې پوره واپس کا او په مخ رانجه د پاک اوښکو سره وبهېدل ګنګا صاحبه ته د کم شهیدي را واپس قربان د کاروان مومن دغه شعرونه دي دا ما ډیپلومه کړي مو زه ورته اوس خواست کوم کو دغه یې راته ووایي چې خدای را یاد کړو ټوله شپه مې جانماز خور کړو د ناکام عشق په خاتمه مې جانماز خور کړو او لار د پنجشیر وه په وږمه مې فاتحه لوستله طالب ولاړو په طبله مې جانماز خور کړو دغه شعرونه به راته دی پورو وایي کاروان مومن قربان خدای را یاد کړ ټوله شپه مې جانماز خور کړ د ناکام عشق په خاتمه مې جانماز خور کړ نه هره شپه وه یوه لور مې په سنګلو دوا نه هره شپه وه یوه لور مې په سنګلو دوا نه هره شپه وه یوه لور مې په سنګلو دوا سخته یخني وه په یوه مې جانماز خور کړ او یوه د رزق ذریعه بله جذبه د ایمان کوټه راساسي په باجه مې جانماز خور کړ یوه شیبه مې په رباب کې حمد ولګاو واعظه بیا یوه شیبه مې جانماز خور کړ یوه شیبه مې په رباب کې حمد وغږاو واعظه بیا یوه شیبه مې جانماز خور کړ لار د پنجشیر وه په وږمه مې فاتحه لوستله طالب ولاړو په طبله مې جانماز خور کړ او حیا مې تله خلکو زما په ایمان شک کولو په خپله ماته دروازه مې جانماز خور کړ کاروان مومن د نور مخ د فتوو لمر توراوه د خپل غزل په آینه مې جانماز خور قربان کوم خواته لاړم مقرره فرښته د ډوډۍ تیر شو بحران په جنګ ځپلې خاریه د ډوډۍ او چې چا غنم راکړه دغه به راته خولۍ ښکاره شه ما به وې دا دی چې چا کړی د واده د ډوډۍ چې چا غنم راکړه دغه به راته خولۍ ښکاره شه ما به وې دا دی چې چا کړی د واده د ډوډۍ دا اخري غزل تاسو ټول به اورېدلی مو خو امن غواړو نیسم هر چا ته په زارۍ لمن یا خدایه را لنډه کړې د نورې بدمنۍ لمن او ډېرو غریبۍ ترېنه حیا د بدن واخیسته یا په شرم پورته شي یا خیر ته د ډوډۍ لمن او ما به خپل سپانې بې ګناه ثابتوي یو ځل حال به زلیخې د یوسف وویل وروستی لمن ما به خپل سپانې بې ګناه ثابتوي یو ځل حال به زلیخې د یوسف وویل وروستی لمن او رب یو جنت دی بیخي وران وزار جوړ کړی دی مور د باران دی خو بچو نیسي سوری لمن رب یو جنت دی بیخي وران وزار جوړ کړی دی مور د باران دی خو بچو نیسي سوری لمن دا بیا ووایه بیا ووایه ډېر مننه رب یو جنت دی بیخي وران وزار جوړ کړی دی مور د باران دی خو بچو نیسي سوری لمن او کور د یو چا د مینې وران که ورته وجاړئ مه نیسئ څادرې سبا نیسئ په ډولۍ لمن قربان نن راته لکانو ډکه بېرته را واپس شوله چاته مې پرون وډکه کړې د نیکۍ لمن او ژوند کاروان مومن د په خیرات کې خلک نه غواړي نن یې وره ځکه شیر عالم ته میمونی لمن یو څه شعرونه لږ نور هم وایه کاروان
ها ها هغه وایه ته ورته څو رښتې خلکو بدنامې کړې په لاره راتلې د کلي پیر دې وې ډوډۍ پسې تر ښاره راتلې ما به د کوم یو ظلم مخې ته لاسونه نیول یوه څپېړه که پردی و بله یاره راتلې قربان ما به د کوم یو ظلم مخې ته لاسونه نیول یوه څپېړه که پردی و بله یاره راتلې او کاروان مومند د مونږ هورې په کعبه کې غوښتې کور ته د هورې سردارانې خیر دپاره راغلي کاروان مومند د مونږ هورې په کعبه کې غوښتې کور ته د هورې سردارانې خیر دپاره راغلي که نور څه نه وایې په دې بې حسۍ چغې وکړه هغه چاړه تېره کړي میمونۍ چغې وکړه قربان که نور څه نه وایې په دې بې حسۍ چغې وکړه هغه چاړه تېره کوي میمونۍ چغې وکړه او د شرافت او خاموشۍ سودا دې نه خرڅېږي د کلي منځ ته شه او بیا بنجارۍ چغې وکړه د شرافت او خاموشۍ سودا دې نه خرڅېږي د کلي منځ ته شه او بیا بنجارۍ چغې وکړه دې سا ختلې ماښامونو ته لږ شور وبخه چرته راوخېږي او پاس په بلۍ چغې وکړه ډېره زیاته